जन्नत नसीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। से बूते कर गई चोर की तरफ लगे तुम्हें कश्मीर जन्नत नजीर और ये है कश्मीर की आवाज SOFM कश्मीर नेटवर्क। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरहले RJ यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زما پښتون رونو ته زما کشمیری مرګلو FM نه ماته اوریدلو ولا مانا ټول مهربانان ته فیسبوک نه ماته قتل ولا مانا ټول قدردانان تاسو ټول ته زیدا وموا کې आवाजونه له دنیا کې خوش آمدید اور آگے سره سره تاسو ته سلامونه مو پېښ کوم السلام علیکم څنګه چې وي تاسو ټول امید خدای کې تاسو ټول خیریت سره بووي با او نن لکم چې رز دا هغه تاسو ټول له خیر تیر شي وي با تسرا خدا پاک نه د دویګنی هم کوم چې خدای پاک ټول ونه خیریت بو ساته څنګه نن له رسول الله خیته رشو دا غسی چې خدا پاکو کی راتول الله شپه موږ ټول له خیته رشي ته دا غسی خدا پاک موږ ټول له ژوندونه وی خیته کې سره بو تیر کی اچھا جی خبر چې دا غسی دا کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي سنو FM 89.4 مظفر آباد سنو FM لا یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګلې سره زی تاسو سره بو جوړو ما تاسو لا قربا محمد یاسر خان اور تاسو ته سره دا خبره وومه با چې زر بو رزبا موږ سره جوړه پاتې شي ولګي دی پروگرام کې تاسو ته کوم چې دی هغه ډیر زیات فن راتلو ولا ته موږ پروگرام کې موږ سره جوړا شي دي ولکه موږ سره جوړ کول پر تاسو پته دا کوم چې دی هغه د وخت تاسو ته کوم طریقې کار سره موږ له پروگرام کې راتل شي ټلیفون باندې تاسو ته موږ سکرین باندې کوم چې نمبر ښکاری لګرا هغه نمبر باندې وی تاسو موږ سره کانټیکټ بو کول شي رینګ ټیون کول شي او تاسو له راتلو له کوم چې کال بو وی با هغه دلته موږ خپل پروگرام کې اونیر بو کوو اور هغه سره سره کوم چې دوه مشه دا هغه چې دغه تاسو موږ ته میسج هم کول شي میسج کولو لپاره تاسو میسج ټایپ کې با ایجه کې وخبره کولنه پستا خپل هغه پیغام کوم چې تاسو دا خبره چې وای هغه دلته موږ تک ورسیږي هغه دلته چې موږ څنګه ورسیږي با اور هغه ته هم موږ خپل پروگرام کې اونیر وکړو پیغامات له سلسله شروع شوه د وخت ټول نه لیکي دي مولانا سید وسیم دی جی سو سید وسیم صاحب دی اردو وہی لگ دی ماشاءاللہ یاسر بھائی سلامت رہیں بھائی مجھے پشتو نہیں آتی معذرت خواہ ہوں وسیم بھائی بہت بہت معذرت خواہ ہوں آپ سے کہ مجھے چونکہ آج کا پروگرام میرا پشتو کا ہی تھا تو اس لیے آج مجھے پشتو میں بات کرنی پڑی تو آج آپ آئیں اور امید کرتا ہوں نیکسٹ آپ جب آئیں گے انشاءاللہ ہم اردو میں بھی میرا ایک پروگرام ہوتا ہے تو اس میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہماری ڈسکشن بہترین رہے گی تو آپ کا بہت بہت شکریہ وسیم بھائی کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کمنٹس بھی ہمیں کیا یعنی میسج کر کے ہمیں کنوے کیا کہ آپ ہمارے پروگرام سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں تو یقین ہے کہ پشتو آپ کو آتی تو نہیں ہے لیکن پھر بھی آپ امید کر سکتا ہوں کہ آپ انجوائے کر رہے ہوں گے اچھا جی تیزی خبر چې دا کولګما کې څنګه استا پیغامات له سلسله موږ څنګه راغلو تاسو ته ومه به کې زر پور راځي به موږ سره جوړه پاتې شي ولکه د پروگرام کوم چې خاص تور باندې تاسو پر ده او دې کې ډیر زیات کوم چې هغه خون راتلول ده ولکه دې کې کوم چې موږ خبره کوم کو هغه مختلف ټاپک باندې خبره کو مختلف موضوعات موږ څنګه وی هغه موضوعات نه وی خبره کو آئین سره سره کوم چې حالات حاضر باندې وی موږ خبره اتر بو کو
تو آئے سارا کم چی دے دلتا ولی کہ دا زیادہ تر پروگرام انٹرٹینمنٹ لگا دی کہ زیادہ تر خبریں کم چی ہی منگلا رستن نجات منگلا یعنی زڑکانو لا خبریں بکو با اور منگا سرا کم چی سنگت بھی با آگا دیر زبردست قسم لا موسیقی علا سنگت بھی با تا دا کم چی دی دا ماتا یقین دے کہ جوڑی با تاسو لوی زڑو لا آواز تا زر بوراشے لگئی غوگونا منگلا سرا جوڑا کے ساتھے اور منگا سرا جوڑا پاتے شے دی پروگرام کے ولی کہ دی پروگرام کے تاسو سرا تلو لگا دیر زیاد مزہ بورا تلالا انٹرٹینمنٹ تاسو لا کی دلالا اچھا پروگرام خاطر تیلنا لگے زی تاسو تا خوما کہ نن منگا کم چے کم ٹاپک وانی تاسو سرا خبرہ کو با آغا ننالا منگلا ٹاپک سے دا آغا ننالا منگلا ٹاپک تا جی کہ مایوسی کم چے دے آغا جو گناہ دے تا دی گناہ نا منگا سنگے بجتل سو یعنی مایوسی ایک گناہ ہے اور ہم اس گناہ سے کیسے بچ سکتے ہیں نن منگا سرا کم چلے آغا وسیم صاحب منگا سرا جوڑا شی دی آغا مولانا بھی دی ماشاءاللہ اور سادات بھی دی مولانا سید وسیم دی اور دو منگا تا جوائن کرو اور دو تا بھی منگا وہ با کہ وسیم صاحب اگر مایوسی ایک گناہ ہے اور اس سے بچنے کے اگر آپ کے ذہن میں کیونکہ آپ تو ماشاءاللہ عالم فاضل مولانا ہے تو آپ کے ذہن میں اگر اس حوالے سے کوئی بات ہو تو آپ ضرور کمنٹس باکس میں ہمیں کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں کہ مایوسی گناہ ہے اور اس سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں تو آپ کی رائے جو ہے یہاں پہ ہم اپنے پروگرام میں لازمی آن ایئر بک کریں گے تاجی اوزی تاسو تا وی دا خبره چې ومواد کې تاسو ټول خپل رائے هم موږ ته لازمي وخه تا پروګرام هته تلنا اپلیکیشن یوزر بیزي خپل ټول اوریدلو ولتا خپل ټول کتلو ولتا خپل پروګرام کې چې وما هر کله راغلي تا پروګرام هته زمو بجي څنګه متا اوستا موضوع خلو کې کوم چې د مایوسی دنه دغه یو ګناه دی اور دا گناہ والے دے دیوانے بھی منگا لگنے خبرہ کوبا کہ دیلا گناہ والے دا زائد دا کم بے آدم لگنے پریشان بھی آگے وانی دا غسی مشکل ٹیم بور راغلی بھی دی پارا آگا کم جدے آگا مایوس کے دلشی لیکن منگلا پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کم جدے آگو حلال اعلان دیشی اللہ کم جدے واضح خبرہ اکلو کہ مایوسی کم جدے آگا مکمل طور وانی گناہ دے اور دی گناہ نا کم چدے اقبل زانتا تاسو سیف ساتھی اقبل زانتا دی گناہ نا محفوظ کے ساتھی اور دینا محفوظ سنگی کی دلشی نندی وانے خبرہ ابترابو کو ہوگا کہ ٹونا اب لکھے خو دشیا دینا کہ آخر دشیا گناہ والے دا دی کہ یوشیا نور بھی دے کم وقت مونگا مایوس شو یا مایوسی کی عالم کے بو مونگا زو آئی ٹیم کے یوشیا نور بھی مونگا تا کم چدے اگا یقین بو پاسگی کہ مونگا تا اللہ رب العزت اللہ ذات وانے کم اعتبار کو دلتا ہی آگا مونگا کی نا پات کی بس مونگا پریشان شو اور مونگا پریشانی اللہ عالم کی کم چدے مونگا دیر زیاد اداسی کے لاڑا شو اور دا اداسی کم چدے نا دی اللہ کوم زی خپل د مایند سره خبره کوم چې دلشي تاسو له رائے مسره اتفاق نو کی یا تاسو له کوم چې رائے مان لیک مختلف وي کوم چې مانا موضوع کې شرازي آخر دم اداسی دی کے دیتا گناہ لا درجہ والے ملاو شدا ولیکن کوم وقت بھی آدم اداس بووی نا آئی ٹیم کی بھی آدم بالکل امید ہی ختم کی اور اللہ رب العزت تعالی ذات پاسنا امید ختم کولو دغه مونږ ایمان نه لا کوم چې انتہائی کینچی پوشی انتہائی کم درجہ دا ایمان اللہ کہ مونگا اقول اللہ پروردگار ونینا کم چلی دا گا امید ختم ہو جنید مغل بٹالا صاحب دیجی اور باٹلا صاحب سوری بٹالا نا باٹلا صاحب دیجی دو مونگا ستا جوائن کرو اور ما یقین ہو کہ زیکان تی دلتا راگلو ما کین رو ماتا امدو والا انتظار وے کہ جنید بھائی حضرت تک نہیں راگلے راگلو جی آگوئی اور آگوئی لگا دی السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہے جی وعلیکم السلام جنید بھائی اللہ کا بہت احسان ہے بہت کرم ہے اللہ پاک کی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور آپ سنائیں آپ کیسے ہیں لاندیدہ جی چودھری فرحان پسوال دا آگو وہی لگا دی السلام علیکم جی ماشاءاللہ وعلیکم السلام فرحان بھائی معذرت کے ساتھ اگر آپ اپنے علاقے کا نام بتانا چاہیں تو وہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ اس وقت کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو آگے سراسرہ لانے یونور کستا جی سخی جان جی
ډیر ښه ماشاءالله ما ته لګي د څوک مونږ لا پښتون رور راغلو تا جی ډیره مهرباني تاسو لا کې تاسو مونږ لا پروګرام ته جوائن وکړو اور امید ده کې تاسو دی پروګرام سره کوم چې دی لطف اندوز کېږي لګوي به تا اگر تاسو پښتون وي تا ماته بیا جواب کې اور کې تاسو پښتون وي اور پښتو پوهیږي اگر نه وي تا به وی تاسو ماته خیال شي کې تاسو ته پښتو صحیح نه پوهیږي یا تاسو پښتو چانه لګ پوهیږي لګي به ډېر خلک چې دا غسینې نه کومو دا پښتو مونږ ناراضي اور دا ټول زیات مسله ده چې خلکو مونږ پروګرام شوق سره ګوري لیکن مسله چې دا غده هغه ته مونږ خبرو له سمجھ ون راځي دې پاره کوم چې ما هفته کې یہ پروګرام اوس مالا کوم چې پروګرام بو وی بنا نیکسٹ انشاءالله هغه مالا اردو کې انشاءالله تاسو راځي پروگرام کوم با اردو کې تاسو سره مکمل خبره وکړي با آی ټایم کې جنید بھائی بھی با اور جنید بھائی ته موږ وبا اور هغه سره فرحان بھائی دی دوته وی او جنې موږ ته څوک چې ګوري لګي هغه دا خبره خو با کې اوس مخکې کوم چې موږ لا منګل باندې پروګرام کیږي با هغه ان شاء الله اردو کې پروګرام کو با اور تاسو ټول تاسو ومه با چې هغه کې تاسو ما سره جوړ شي هغه کې تاسو سره مکمل کوم چې موږ لا ڈسکشن وہ پات کیږي با جنید بھائی دیجی دو لگے دی اللہ پاک کا شکر میں بھی ٹھیک ہوں اللہ رب العزت آپ کو ٹھیک ہی رکھے اللہ پاک آپ کو صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے ہماری آپ تمام لوگوں کے لیے یہ دعا ہے اچھا جی تازی خبریں چکو لگما کہ مایوسی اللہ علیہ السلام مایوسی گناہ دا اور دی دا گناہ والی دا ماتا استا اخبر اللہ رائے کھولو کہ کوم وقت بیا د مایوس شي هغه د بالکل کوم چې د امیدونه وی ختم شي اور د امیدونه الله رب العزت تعالی ذات نه کوم ټیم کې وباسيږي بیا آی ټیم کې کوم چې دا ګناه کې شامل شي دې پارا د شي خولې ده کې تاسو کوم چې دی هغه خپل بالکل نو امیدی نه وساته مشکل ټیم ژوند کې راځي هر یو ژوند کې مشکل ټیمونه راځي دا سو کې نه داغه سي کوم چې اوه کې مالا ژوند مکمل خوشحال ژوند ده خوشحال ژوند دی ټیم کې کوم چې دی الله رب العزت چاته بوور کی هغه یو غنیمت ته معجزه ده هغه لیکن دی ټیم کې د یقین نه کول شومګه کې داغه سو کس بو وی با او کوم مکمل طور باندې خوشحال ژوند تیرې لګوي با بلکې نن کله کوم چې دی هغه وخت دغه سره راغلی دا مشکل ټیم راغلی دا ہر سچویشن کو گورے ہر مونگا جون تا کومے اینگل سر بیتاو کو گورنا تا آگے کے مونگا تا مشکلوں نہ ہی اکاری اور دی مشکلوں نہ مونگا تا کم چی دے آگا سی کولو بکار دا مقابلہ کولو بکار دا دینا مونگا تا تختلو نہیں بکار اور دا مقابلہ کم چی دے مخ کے مونگا پارا آسانی گانے بو پیدا کی دے وقتے وہی لگا جنید بھائی دیجی آپ کی دعاؤں ہم سب آپ میں قبول و منظور فرمائے بہت بہت شکریہ آمین سم آمین میں بھی یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت سب کی دعائیں سب کے حق میں قبول فرمائے تاجی خبر کو لگما کہ مشکل کم چٹین دا آغا جوان دا یو حصہ دا تاسو ہوئے کہ مونگا دی دنیا کے پات شو دی دنیا کے وقت تیر کو اور مونگا وانی مشکل ٹیم نراشی داغا سے کم چدے آغا کلا ہم نہ کی دراشی مشکل ٹیمونا داغا مونگا زندگی اللہ حصہ دا دینا بغیر زندگی اللہ کم چی دینا اصل لطف نرازی یعنی اگر دا یو موعدل و دیر اب لیکن اس ما دا خبرہ زینا ہوا ما کہ دا پتہ نشتا حدیث مبارکہ دا یا چالا کول دے آگو دا بھلے کہ اگر چالا جوان کے مشکل ٹیم نراشی نا آگے دا آسانگانو لا قدر بو نرازی با اور چاہتا کم چی دے چالا جوان کے داغا سے لا ٹیم نراشی کے آغا فائنینشلی آغا تا لیکن ٹینشن پریشانیگانی بووی تا آغا تا غربت تا احساس نہ کی با دا ٹول کم چیرین دا اللہ پاکان دا آزمائشو نہ دی اور دی آزمائشو نہ کی کم چیرین مونگا تا استقامت ساتلو بکار دا مونگا تا اخپل الزان کم چیرین آغا ٹیٹ ساتلو بکار دے اور دی کنا کم چیرین مونگا تا مایوس نہیں کے دلتا ولی کہ تاسو یادو ساتے خوشحالتا کم چی دینا خوشحالتا دیر کم چی دینا خوشحالتا اگر مونگا حاصل کولنے راشو تو دی کے دیر مشکل کار بھی نشتا لیکن اگر مونگا آگے اسٹریٹیجک سر روانگو با تا دا آگے صورت کے دے
لے اگرچہ مونگا دی شو ٹول شوننا بالکل بیل شوبا مونگا کے خالی صرف میں راشی تا بیا کم چے دینا بیا تاسو جوان کے خوشحال نہ پاتا رشی دا سوک زین دا جی دو الگری السلام علیکم. وعلیکم السلام زین بھائی, کیسے ہیں آپ؟ اور آپ ہمیں بتانا پسند کریں گے کہ اس وقت کہاں سے آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں. آگے سر جی لاندے جنید بھائی دی بھائی گناہ یہ شرمندہ ہونا ندامت ہے اور چھوڑ دینا احساس ہے. گناہ پہ شرمندہ ہونا ندامت ہے اور چھوڑ دینا یہ احساس ہے. سمرا زبردست خبروں کو کہ شرمندگی کو مختے ہوشی آئی ٹائم کے کم چے دینا بے آدم دا ندامت پر راضی, لیکن اگر مونگا کے احساس پیدا شی کہ واقعی دا مونگا گناہ کلو سخت گناہ کلو تب بیا مونگا اگر مونگا کے واقعی حقیقت کے احساس وہ پیدا شی بیا مونگا آگے نا توبو تائب کو با اور آگے تا ہمیشہ بارا پرید ہوا. دیر زبردست خبروں کلو جی جنید بھائی بھائی لگا دی جی ندامت سے احساس تک کا سفر توبہ ہے. دا کوئی ماں خبر ہے کہ ندامت سے احساس تک کا کم چیز سفر دا آغا سے دا آغا توبہ ہی دے. توبہ انسان کو شیطان سے جدا اور اللہ کے قریب رکھتی ہے اور اللہ رب العزت ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے. آمین سم آمین یا رب العالمین. تا دا دیر زبردست قسم اللہ خبروں کلو کہ کم چے ندامت دانا یعنی کم وقتی تا استا احساس بوشی شرمندگی ہوشی کہ یار دا کار ما دیر غلط اکلو تا دی شیلہ تاسو زڑو کے احساس پیدا شو بیا آگے کی دا شید ہے کہ بیا تاسو ایٹنگ بیٹنگ آگے شینا کم چے دینا توبہ بکئی با اور تاسو دا معافی بغاڑی با اللہ رب العزت نا کہ یالا ما تا یوزالا معافو کا مانا دا گناہ ہوشو اور زی دوبارہ دی گناہ خطا نظم ہوگا اور اللہ رب العزت تا دا کم کار دینا دا دیر زیاد خواہتا بے آدم اللہ کہ کم وقتی آگے نا سے گناہ سرزد ہوشی آگے نا پستا آگے مانے معافی اگر گاڑی نا اللہ رب العزت تا طولنا زیاد گران شید ہے. بے جدی وہی جنید بھائی دا میسیج دا جی وہی مدنی پھول دا بھی تا استاب رکو کہ مدنی پھول کے آغوز سے وہی لگا دی کہ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدل دیتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں. واہ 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 سمرا گرانا خبروں کلو یار دا خبرہ کم چے دینا مالا ماغزو کے عملی کے نہیں راگلے دا دیر زیاد قیمتی خبروں کلو کہ کم چے کامیاب بے آدم بووی نا آگا اخپل اللہ فیصلوں سرا دنیا تا چینجو کی اور کم کمزور بے آدم بووی آگا سے کئی آگا دنیا لا ڈار سرا آگا اخپل اللہ فیصلی کم چے دے آگا بدل کی تا دا شا کم چے دے دیر قیمتی خبروں کو دا خبرہ کم چے دے مونگو دا اخپل اللہ کم چے دینا آوائینا پلے باندنا دا مونگو دا کولو بکارتا دی ٹیم کے. بے وی اللہ کریم آپ کو دین و دنیا کی برکت عطا فرمائے. آمین بجاہد النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. آمین سم آمین. آگے سر اعلان دیتا جی جنور میں سیدھا امداد داغوی جنید بھائی لدا وہی کہ رشتوں میں سب سے بہتر رشتہ مخلصی کا رشتہ ہے, یعنی کہ ذاتی مفاد سے ہٹ کر صرف اور صرف اپنائیت کا احساس ہونا. زندگی آپ کو بہت کم ایسے لوگوں سے ملواتی ہے کہ جو آپ کے ساتھ بغیر کسی مفاد اور لالچ کے ہوتے ہیں. بہت نایاب ہوتے ہیں ایسے لوگ. بالکل درست بات. اور ڈیرا زبردست خبروں کو کہ رشتوں کے ٹول نہ گرانا کم چے رشتہ وی نا آگا کم اوی آگا کم چے دینا آگا مخلص رشتہ وی کم کی ملاوٹ نہیں کم گڑبڑ نہیں یعنی چشی قسم روی ملاوٹ بناوی آگے کی بیادم والا سے مقصد نوی اور صرف کم چاہی آگے بل بیادم والا سے آگے احساس بوی. ڈیرا قیمتی خبر آگو مونگو دا خلو اور واقعی دا گشیا کم چدی آگا کدرو بکار دے. بے وی لگا دیجیے السلام علیکم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اللہ عز و جل سے مانگو تو پھر دوست مانگو کیونکہ وہ جتنوں میں سب کے درمیان اور سب سے بلند ہے اور اس پر رحمان عز و جل کا عرش ہے اور اسی سے جنت کی نہریں
ہوتی ہیں. دا گورے کہ سمرا زبردست خبروں کو لوگ کہ تاسو کوم وقت خپل پر دعا کینا اخر دعا کی خپل پر اسی کا اصل بکار دا وہی فردوس مانگو. فردوس آغا زیادہ کم ټول نو پاس تے مونگا وونا دا دعا اکثر کو جنت الفردوس میں آلہ دا دعا ہر یو کئی سوگ مرشی آگے پیسی سے وہ کہ جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام آگے تا وہ راکے اللہ رب العزت نمگا تا دعا کو. اور فردوس صلی مطلب ہی دا دے فردوس صلی مطلب دے کم ٹول نو پاس بووی اور آگے شیعہ دعا کی. اور دا شیعہ ماتا بھی نن پتہ لگ درو کہ وہی جنت اللہ کم چی نہرو نہ دینا آگا مائے فردوس نہ جاری کی گی. دا ډیر ګرانه خبره ده ماته یقینو کې دي شي نه پتا وې نن په پتا لګ درو ته جنید بھائی ډیر مهرباني تاسو له کې تاسو د ډیر قیمتي خبره نن ماته وو خورو. بیا وی لگا دی جی مدنی پھول وہی کہ دنیا کے سب سے تیز اور اندر تک چیر پھاڑ دینے والے ہتھیار لفظ اور زبان ہے. عمریں گزر جاتی ہیں لیکن لفظوں کے گھاؤ نہیں بھرتے. دا گورے کہ سمرا زبردست خبروں کولو کہ بے آدم تک کم چی دینا دھنا تک کم چی اشکئی نا آگا کم اشیاء دا کم زڑو کے دا غسل لارشی لگی سنگے چی کے چا خنجر علا بو تلوار علا وار کلو. اور آگا کم چی دا آگا منگلا الفاظ دی منگلا الفاظ کے منگا اقبل اللہ خلو کے نا کم وقت الفاظ بو ادا کو منگا چی دا نا گورو کی آگا مخکینی وانے سمرا مخکینی وانے آگے دا ڈیمج بو کئی با آگے دا سمرا ہارٹ بو کئی با دشا منگا نا نوٹ کو. اور دیشی نا کمچے دینا دی اللہ کمچے اللہ اللہ بارگاہ کے کمچے دینا آگا پکڑ دے سخت ہے دیشی نا منگا تا بہتر بکار دے. اور دا واقعی دا کمچے دے آگے اللہ وی جوندو نا تیر شی جنید بھائی اللہ میسیج ہوئے جوندو نا تیر شی لیکن آگے لکم چی الفاظ اللہ زخمونا منگلا زرو کے بو لگدلے بینا آگا کلا ہم نہ ختم کی گی. تا در دیرہ قیمتی خبرہ خولو آگو تا آگو منگا تا کہ واقعی دیشی نا کم چی دینا منگا تا لیکن پریز کولو بکار دے. بے یا اللہ عز و جل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے صدقے ہماری اخلاق اچھا فرما آمین سم آمین. دا گورے اور آگے سر بے اللہ نے جنور میں سجدہ بولا آوئی کہ دن کا آغاز شکر سے کیجئے رب کے ہر فیصلے پر یقین رکھیے. یہ دن آپ کے لیے خوشیوں رحمتوں اور کامیابیوں کا پیغام لے کر آئے گے. دل خوش چہرہ پرسکون اور زندگی آسودہ رہے. اللہ آپ کا نگہبان ہو. دا گورے من لکم جمگلہ موجودہ آگا بھی امداد ہے کہ مایوسی نہ منگا سنگے بیتلا شو دا دیر زبردست خبروں کلو. اور دیتا جی اخبر آگے موضوع سرا کلیکٹ بو کوما با کہ وہی دن کا آغاز شکر سے کیجئے. یعنی منگا کم وقتی ساعت پسکو تو منگا اللہ اللہ شکر ادا کو اور دی کے منگا دا یقین بو ساتو کہ اللہ رب العزت اللہ فیصلوں نے یقین ہو ساتو کہ منگا وانے آغا خوش آتا رحمتونا منگا اللہ کامیابی کا نے مائی لاس کی دی. اور ماغا منگا تا بو ورکی با تا دی داغا سے کم چلے داغا سے دا داغا مایوسی ختم کولو لے یہ بہترین طریقہ دے. یعنی اگر تاسو تا پریشانی کا نہیں دی تاسو تا اداسی دے لیکن تاسو سار کو وقتی پسگی سار اللہ ابتدا تاسو کئی آغا اللہ اللہ شکر سربو کئی تا بے مخی لکار کم چلے اللہ آغا سپورت پرے دے بے آغا پوشی تاسو لکارو نہ پوشی بے آکار تاسو لکلا خراب نہ کی درشی. ڈیرہ زبردست خبر اکلو دوں اور دا کو خبر کم چلے دا منگا ٹول تا کھلو اللہ جوان کے لازمی لاغو کیولو بکار دے. آگے سر اعلان دے بیا ماں کو میسیج دے جی آغم توستا علیکم وہی فرمان آخری نبی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تم یہ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اس کی پسند کی تمام چیزیں عطا کر رہا ہے لیکن اس بندے کا حال یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر قائم ہے تو یہ اس چرتا لڑو نور محسوس نہ راضی لگے تھی ڈیر زیادہ تادی پر ہمارا محسوس اس کے پشو آجیتا صبح خوما تو اس کے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈیل ہے.
بالکل دا خبره وی ډېر زبردست وکړو او دا یو حدیث مبارکه وی دی چې الله رب العزت کوم چې دی هغه بیا آدم ته موقع بورا کوي لګي اور موقع را کوي لګي یاره د بیا آدم چرته تک بوزي وا نافرمانی کی چرته تک زی اور فرما برداری کی چرته تک زی دا یو آزمائش بوي اور آگے سر سر لاندے وہی سب سے بڑی کامیابی رب کی رضامندی سب سے بڑی کامیابی ہے ارشاد باری تعالی ہے اللہ پاک کی رضا سب سے بڑی ہے یہی بڑی کامیابی ہے اب یہ بندوں پر منحصر ہے کہ وہ اپنے دینی اور دنیاوی معاملات میں اپنے رب کی رضا تلاش کر کے کامیابی حاصل کرتے ہیں یا رب کی نافرمانی اور ناراضگی کے مول لے کر خسارہ اٹھاتے ہیں ڈاویڈ زبردست خبر ہولو کہ ټولنا غټ کامیابی دی وخت سے دا الله رب العزت تعالی خوشحالتا یعنی هغه مونږ باندې خپه نشي د شیره مونږ د فکر اینا کہ الله رب العزت مونږ باندې خپه نشي د مونږ ټولنا غټ کامیابی ده دینه غټ کامیابی سو هم نه کیدل شي تابعلاندې د جی وای صبح کی روشنی آپ کی زندگی میں خوشیوں کا نور لے کر آئے ہر دن آپ کے لیے کامیابیوں کی نوید ہو دعا ہے کہ آپ کا آج کا دن محبت سکون اور کامیابی سے بھرپور ہو آمین ثم آمین د ټول پر دوی غانې دي اور تاسو هر جو تا کوم چې کومه سی تاسو کومه سی دعا واري هغه باندې آمین لازمی بوکي کې دلشي تاسو لا آمین کول سره الله رب العزت دعا قبول کی یا نور چلا آمین کول سره اور تاسو آمین سره تاسو هغه دعا کې شامل شي اور الله رب العزت بیا هغه نعمتونه تاسو باندې ما شان دی بوکي تا داشه کوم چې موږ ته لیکن دی کہ غور و فکر کیول بکار دے وہی جب زندگی میں اللہ تبارک و تعالی بھائی جیسا دوست عطا کر دے جو ایک سہارے سے زندگی کی بہت سی پریشانیاں دکھ درد تکلیفیں دور کر دے تو ایسا بھائی بھی کسی نعمت سے کم نہیں اللہ تبارک و تعالی کا بے حد شکر گزار ہوں کہ اس کی ذات عز و جل تھوڑے ہی صحیح مگر مخلص محب اور مہربان دوست عطا فرمائے اور سلامت رکھے ماتا دے وقت یومنٹ تدشو نو ګوري دا کوم چې دی دغه موږ ټولو ته کوم د وخت لازمي کولو پکار دی تا دې شونه موږ ته لیکنه فکر غور کولو پکار دی اور فکر کولو پکار دی کې موږ خپل ژوند کوم طریقې سره تیروبا تا د پره زیاده خبره چې ولګم کې موږ ته کوم چې دی نه هغه مایوس به کېدلو پکار اور کوم چې دی نه دا شاید کوم چې خبره جنید به کوم د ټول نه زیات ګرانه خبره وکړو کې موږ ته کوم چې دی نه هغه کولو بکار دی سی کولو بکار دی موږ ټول نه اولي کې د شا کتلو بکار دی کې موږ لا کوم چې دی هغه څه دی موږ لا سهار لا ابتدا موږ څنګه کو الله لا شکر سره وکي اور دې یقین سره وکي چې الله لا فیصله کوم چې دی هغه کله هم تاسو خلاف نه کېدل شي تابع تاسو ګور بیا کله تاسو وال نه خړل شي تا دغه ټول شونه دغه ټول خبرې دي تا دغه خبرې ما ضروری ولې کې دا ضروری پوښوم تا د پر مو دا خبره وی تاسو سره ډیسکس بو کو ان شاء الله راتله ورځ زبر ازمه به یو دغه سه اردو پروګرام سره مخکینه کوم چې موږ تاسو سره پروګرام بو وی به هغه ان شاء الله زی اردو کې کومه به تبه هغه نه پستا بیا تاسو سره به دوباره جوړه کوم به اچھا تازی خبره چې دا کوم کہ کوم وخت مونږه کې دغه شی راشي نه کہ مونږه ساره لا ابتدا دی انداز کې وکړو کہ آگے کې مونږه الله رب العزت تعالی شکر بجا وکولو تبه مونږه ته کوم چې هغه پریشانیګانې نه کېدل شي بیا الله رب العزت مونږه پر خپل اسانیګانې مو پیدا کړي بیا دا څه نشته کې تاسو الله نه یقین ساتي اور هغه تاسو ته نو امید کې د کلام نه کېدل شي مونږه ایمان را درجه لګنی مونږ ډېر وړي درجه کې وو دی پر کوم چې مونږ کوم چې ډېر زر پریشان شو الله خاطر کوم چې ازمایښتونه بو رضی هغه باندې کوم چې مونږ ته صبر کولو پکار ده
تا د ټول شونه او د ټول خبرې دي ما ضروری والوي کې دا شونه تاسو سره ډیسکس کولو اهم وي تا ما نه کوم چې اوس سوشل میډیا ټیم دا هغه ختم کیږي روان دا تا ما ته سیګنل بھی ملاو شو کې تاسو ټیم مو ختم شو تا جو اوس اجازه واخلم تاسو نه دی امید اور دی یقین سره کې ان شاء الله راتل رزبی نه راتل هفته کې ان شاء الله زیبر زومبا جو نوې پروګرام نوې موضوع اور نوې ټاپک سره آگے ٹیم تک زیتا اس نے اجازت بو اخلم اور دا اجازت کم چی دینا دا صرف اور صرف منگلا سوشل میڈیا لا کم ناظرین دی آگو پارا دا تا ایف ایم والا فریکینسی مانی زیدال تا ناسما تا سوشل میڈیا نا تا اس نے اجازت بو اخلم با خدا پامان